فرمای دریم نمبر خبره صدا نو دریم نمبر خبره دا چې بده کې بده حدود او د قصاص نظامی حدود او قصاص حدود او قصاص دی قاتل ته سزا ملاویږي یو سړی قتل وکونو د خلکو مخ کې بده پانس کیږي دې ته قصاص وای غل بلاس کټ کیږي دا حد د غلا دی شرابی ته اتیا کوړې ملاویږي دا د شرب الخمر د شرابو حد دی ڈاکو چې پلارو کې د خلکو نه پیسې علی شو کې کوي دا غنه به یو لاس یو خپکړ کیږي د تحد قطاع الطريق وي او بل دا چې زناکار سړی که شادی شوه او په کانو به وشتل کیږي او که غیر شادی شوه او سل کوړې به ورته ملاویږي دا د زنا حد دی دا د زنا حد دی او بل دا د کنزلو حد دی شریعت کې د کنزلو حد دی یو سړی دی په چا باندې الزام دروغ ولګو چې دا پلانې زناکار دی دا به څلور ګواهان راولي او که قایمې نه کړل اتیا کوړې به دا وهل خوري او پنځم نمبر که سړی په خپله ښځه باندې الزام ولګي په خپله ښځه باندې کله کله سړی د خپلې ښځې سینه لګي هغه ایسته توره کړي د چا سره نو هغه بیا خلک وایي ګوره دا خو بېکاره ښځه ده نو که چا په ښځه باندې الزام ولګوو ګواهان ورسره نه وو نو هغې ته یو حد هغې ته لعان وایي حد خو نه دی خو لعان ورته وایي دا به جدا کیږي بیا دا نظام په کم ځای کې دی څومره قاتلان په دې معاشرو کې ګرځي کم قاتل سزا میلاو شوله اوس نو مخکې کله میلاو شوې ده کم غلط سزا میلاو شوله من په دې وطن کې یو ټکی مشهور دا هغه تیر پوجي حکومت نه شروع شوی د جنرال صاحب د طرف اوخ نه چې دا یو ټکی رایستلو ان آر او به ورته ویله ان آر او دا ان آر او به څه ته ویله غله به په دې کې معاف کېدل نو دا اصطلاحات به په اسلامي حکومت کې نه وي اسلامي ریاست کې به د ان آر او اصطلاح څوک نه پیژني بس غلطه به سزا میلاویږي غلطه به سزا غلطه ریلیف نه میلاویږي به ځکه د غلا پیسې خو نه معاف کیږي هغه بله زما د کرکره صاحب واقعه ویلې وه چې یو صادر هغه وړی و نبی علیه الصلاة والسلام دا جهنم ته ځي که شهادت وته نه دی میلاو شوی دا سزاګانې او څومره بله ورځ باندې لکه دا خو هغه واقع پر ما بیان کړی وه چې د موټروی دا واقع خو دومره هایلایټ شوله چې په انټرنیشنل میډیا باندې رالله په کار ده چې دومره مشهوره شوله دغه سړي د سزا میلاو شوی وی دا زناکارو ځکه په اخباراتو کې رال په میډیا رالل چې ده بد عملي وکړله زنانه سره اجتماعي تشدد و زیادت وکړو ټولو خلکو مخکې دا په کاڼو باندې ویشتل په کارو یو کس ته کله سزا میلاو شي یو کس سزا میلاو شي بیا چا کې دا جرأت به نه وي دا سزاګانې په اسلامي حکومت کې وي بدقسمتۍ نه نن سبا عام خلک هم پوه خلک هم الیټ کلاس خلک هغه وایي چېره دا سزاګانې دا خو ځنګلي سزاګانې دي او دا که موږ قایم کړو خلک به راته څه وایي او دې ته به دا خلک ټینګ څنګه شي او د عوام به راسره څنګه ومني نو ګورې په دې کې موږ د عوامو ته هم نه ګورو بین الاقوامي دنیا ته هم نه ګورو بلکې موږ به د الله حد قایمو په دې ځمکه باندې نو چې دا حدود او قصاص کلوي نو دې ته بیا اسلامي حکومت وایي.